زما او ستا د ځوانۍ هاغه وخت سمسور سپرلی و زما او ستا د ځوانۍ هاغه وخت سمسور سپرلی و ته پیغله شوې وې زما په شونډه خط راغلی و دواړه ښه میین وو تا به له ما سره د پاڼو بوجکی ګرځو ما په اوږه باندې ملا ماتی خنجکی ګرځو تاسو کوچیانو غوندې وئ ستاسو بلها ډېر مال و خو ما ته مې پلار یو برګ غټ غوږی سیرلکی اخیستی و خو ما د ویالې ونې نه منډان ماتول ما به دوه درې پنډه واښه کول توتان ماتول بیا به مې تا سره په منځ نیم کړو ته به په دې کې هم خفه شو شونډې به دې بوسې کړلې ته به په دې کې هم خفه شو شونډې به دې بوسې کړلې بیا به مې د لاس په لاس کې ونیو په ګوته به دې غاښ زور کو منډه به دې واخیستله د درېیم پټینه به دې چیغه راکړه چې لاس دې خلاص وګوره هیر دې نه شي زما رانجه شته سلی نه لرم ته رانه سترګې تورول غواړې که د خپل زړه خوشحالول غواړې نو سلی به راوړې بیا به مې خپله خوله شوې ټنډه وچه کړله بیا به مې هاغه چاپریاری چاکوله جیبه وښکله بوټي ونې به مې خڼ غوڅ کو او بیا به مې تا ته سلی جوړوله د سلی د ګوتنیو په ځای به مې خپل نوم او دا ستا نوم ولیکه خو د سلی د ختمېدو تر وخته به مې 5 ګوتې سرې ونیولې او ما به تا له سلی جوړول تا په کاله کې زړه تنګ شوی و ته به تر ما شېبه پس بیرته راغلې د پټي سره به دې چیغه راکړه چې زما ښایسته بلاله زما ساده بلاله بلاله و بلاله ما به در غږ کړه لیونۍ راغلې تا به ویل ما سبناری راوړی د پیازو غوټې د شړومبې او د ورخاړې صابو ډوډۍ پتیره انځر زړه به دې غواړي صابه تا به له لرې زما ګوتې تکې سرې ولیدې تا به په ما کې ستا د مینې نښانې ولیدې ته به اوتره شوې د لاس به دې سابه ولیدل شړومبې به توی شوې د پلو به دې هر څه ولیدل په خپل ټیکري دې زما ګوتې بند په بند تړلو تا به ژړل او ما ته زخم کوه خوند تړلو خو چې ته واده شوې زه یوازې شومه هاغه مزې هاغه چړچې ختمې شوې هاغه سابه هغه کیسې ختمې شوې خو د سلی په جوړولو عادت شوی یم او په خپلو ګوتو غوڅولو عادت شوی یم چې دا به څنګه کیږي دا راته ته ووایه